نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله ففضل أو رحم أو کرم سره پمونږ او تاسو معزز شپې او ورځې او قیمتي شپې او قیمتي ورځې تېرې کړې لاولنې د رمضان المبارک مهینه چې قیمتي شپې ورځې وي بیا پسې الحج اشهر معلومات درې میاشتې د حج قیمتي او قیمتي شپې او قیمتي ورځې وي بیا پسې د قربانۍ شپې ورځې وي خو مونږ په معاشره کې وس یو خبره ډیره زیاته مشهوره ده زما د ډېرې مودې نه دا سوچو وای په دې به خبره کوم انشاءالله معاشره کې خلک وای په حلال مال پسې به حلال شي او دنیا کې چې څومره خلک ته وای چا چې حرام کړی دا وای هغه ډیره کړی ده زما د ډېرې مودې نه دا خبره سوچ کې وه ما ان شاء الله زه به تاسو ته په دې باندې خبره کوم په معاشره کې چې مونږ او تاسو وګورو چا چې په حلال ډیره کړې ده په حلال باندې ډیریږي او په حرام باندې مال میټاویږي دا د رب نظام دی او په دې باندې ما تاسو ته یو څو واقعات هم را نقل کړي دي یو څو خبرې تاسو ته ان شاء الله زه په دې باندې وکم حلال رزق او حلال مال ګټل حلال تجارت حلال مزدوری
دا د هر عبادت نه چې موږ دا څومره عبادتونه کوو د رمضان المبارک روزې نیسو وږي او تندې او لږې تیرو په ځان حج لزو سعی او کوشش کو منډې وهو وسمونږ تاسو باندې یو اهم عبادت چې تیر شو د قربانۍ نو مونږ تاسو چې دا 15 وخته مونږ کو چې یو سړی شپه ورځ 24 غنټې د الله په عبادت په صلات کې مشغول هم وي د دې هر سنا پہلا اوچت عبادت حلال روزي او حلال رزق ته غټل لوی عبادت ته چې زمونږ استاد په روزي کې او په رزق کې په مال حال کې حرام والے وي نو زمونږ استاد د عبادت نه قبلي دا د الله او د الله د رسول د پیغمبر فرمان دی قرآن کریم چې مونږ او تاسو ته نصیحتونه کړي دي قرآن کریم او آسماني کتابونه او صحیفې چې څومره راغلي دي پهلا هغه ډېر زورونه ورکړي د په معاملاتو صفائی سره حلال روزي او حلال رزق او حلال هر یو عمل حلال چې الله ته محبوبي څومره چې قرآن کریم په دې باندې زورونه ورکړي د په حلال مال حلال رزق چې څومره آسماني کتابونه راغلي دي او څومره انبیا او رسولان دنیا ته راغلي دي هغه زورونه په دې ورکړي چې حلال رزق حلال مال د حرام نفرز د دوکې او د فراډ نفرز رمضان المبارک روزي چې مونږ او تاسو نیسو نو الله رب العزت پکې یو د الله رب العزت ته طرف نه په مونږ او تاسو فرض دي خو علما پکې فلسفه بیانوي چې دې کې فلسفه صدا چې په دې کې فلسفه علما دا وایي چې الله رب العزت ته د حلال رزق نه دی وخت فرض کړی د حلال روزه د حلال رزق ته مخې ته پروت ته فرض کړی چې ګوتې وینې سه په میاشت کې یو په 12 میاشت کې یو میاشت داسې راځي ستا په دې بدن کې دی او داسې طاقت پیدا کوي چې ګوره یو لس میاشتې په تا را روانې دي په دې 11 میاشتو کې به ګورې ته ستا په دې بدن کې یو طاقت پیدا کوي چې مخکې تا د حلالو نه پرهیز وي حلال دې ګوتې نشي وړلی نو ګورې 11 میاشتې به حرامو له نه نږدې کېږي نو رمضان المبارک
زمونږ د بدن سره دا یو په دې بدن کې یو طاقت پیدا کوي دا پکې علما فلسفه بیانوي نور فلسفې پکې ډېرې دي همدغه شانتې مونږ چې د هغې نه پس د حج احکاماتو ته به تیاری وکړو او تیاری کوو نو علما پکې فلسفه دا بیانوي چې ته په دې وخت کې د حج په احکاماتو کې ته د حلال بیبي او ډېر شیزونه نور دي چې ته د هغې نه بندی شې منع شي نه به نږدې کېږې نو ستا په دې بدن کې یو داسې طاقت پیدا کوي چې ګورې آینده دپاره یو 11 میاشتې را روانې دي چې ګورې حرامو ته به نه نږدې کېږي درېمه سپاره کې الله رب العزت فرمایي د سود متعلق ان شاء الله به د بده خپل ځای خبره کوم خو سود یو حرام عمل له د سود متعلق الله رب العزت فرمایي چې تاسو د لپاره الله رب العزت وایي چې ما حلال مال او حلال روزي او حلال رزق دا جائز ګرځولې ده او سود مې د حرام ګرځولې او الله وي سود میټاوه هم نو الله رب العزت د انسان په حلال روزي او په حلال رزق کې برکات اچولې دي او په دې حرام کې انسان ته برکت نشته په دې مې د یو څو واقعات راجمع کړي دي که تاسو سوچي په دې بعدو خبرو به تاسو سوچ کوئ مونږ تاسو پې سوچ کوو حلال څاروی دی چیلې وغیره مونږ چې په قربانۍ کې حلالو په کال کې یو فیره لنګېږي غوا شوه وغیره اوخ بعضې پکې داسې څاروي دي چې 3 کاله فس 2 کاله فس خو معمول روټین سره کال کې دا حمل دې ته راځي او چې څومره حرام څاروي دي دا کال کې اکثریت 2 فیرې اولاد پیدا کوي بچی پیدا کوي او بچی یو نه دی حلال څاروي کال کې یا یو یا 2 معاشره کې چې مونږ ګورو داسې روټین سره چې ډېر زیات شي 3 دي شي خو د دونه زیات اکثر مونږ چېرته نه دي لیدلي هغه په دې چیلو وغیره کې نور اکثر 2 3 یا یو اکثر د دې خو یو وي او حرام زناور دا کال کې 2 فیرې بچی پیدا کوي او هر یو 6 بچی 15 بچی 2 بچی 8 بچی دا پیدا کوي او موږ چې په معاشره کې وګورو د دې قربانۍ نه علاوه زمونږ مسلمانانو رونه
حلال څاروي تقریبا هر ورځ په عربو حلالي کې په لکونه نه په ټوله دنیا کې او حرام څاروي مونږ تاسو چرته نه دی ګټلی کافران یې خوښوي خو ډېر کافران هم غیر مسلم هغه هم د دغه حرام زراور نه پرهیز کوي دا کوم چې معاشره کې غیر مسلم پوه دي تعلیم یافته دي ډاکټران دي هغوی ته د دې د جراثیمو د خراب د جراثیمو نه معلومات د ډاکټري لحاظ سره نو هغوی ته ځان بچ کوي نو هغوی هم استعمالی نه حرام زناور هغوی هم د حلال زناور استعمالی مونږ او تاسو چې دې ته وګورو نو الله رب العزت په حلالو کې برکت اچولې او په حرامه کې برکت نشته نو دا د ورځې چې د عربو حلالي کې دا د کم ځای نه راځي مونږ او تاسو چې منډهو ته لاړ شو نو په یو منډۍ کې په سلونو چې کم دی په زرګونو زناور حلال ولاړ دي د دې اختر په قربانو کې چې دا کم تیر شو په دې کې په عربو حلال شول قربانیانې وشوې صرف د حج په دې موقع کې چې وګورې څومره قرباني نو الله رب العزت مونږ او تاسو ته دا وایي چې ګوره په حلاله کې مې درته برکت اچولی په حرامه کې برکت نشته نو حلال مال حلال څاروي څومره زمونږ او ستاسو په نظر ښکاري معاشره کې دا هغه څاروي درته یادوم چې مونږ او تاسو په کورونو کې ساتو هغه څاروي نه یادوم چې کوم په ځنګلاتو کې دي دا چې کله د عربستان ملکونو ته لاړ شي او یا د افغانستان ته لاړ شي نو د یو سړي په زرګاو باندې په سلونو باندې څاروي د هغې کاروبار روزګار هم دا دی نو دا الله رب العزت مونږ او تاسو ته د حلال زیاتی کړي دي او حرام چې کم دی الله میټاو کړي دي که یو سړی دا ووایي معاشره کې مونږ او تاسو دا وینو ډېر اوس معاشرې سره چې یاره په حلالو سره به حلال شي او په حرامو سره به چې کم دی شته شي خلک وایي ها حرام به ته وګټې حرام به راشي تا کور ته حرام به راشي ستا جیب ته خو ګورې رب ولا یو داسې فارموله را پیدا کړي چې د هغې تریپل به پې بیلی کړي بیا د دې سره یو واقع تاسو ته ویم د دې اختر نه مخکې راته یو ملګري دا خبره کوله د دیوبند کې یو عالم و دا په کتابونو لیکلی شوې خبره ده او حقیقت دی دیوبند کې یو عالم الدین و د هغې په ژوند کې سکون نه و قرضونه پې زیات و د کور کټوی مټوی سیسټم یې نه برابرېدو نه چې کومه تنخواه به اخیسته په هغې کې هغه سیسټم نه برابرېدو
او تنخواه یې څومره وه د هغه وخت د زمانې سره 2 روپۍ تنخواه 2 روپۍ په هغه وخت د زمانې سره کافي شی زمونږ یو غوټ افسر چې غټه تنخواه یې هغه زمانې سره هغه لیکي یو فر لاړ د خپل د زندګۍ حالات یې ورته ووې وایي صاحب په دې ژوند کې مې خوند نشته قرضونه دې راباندې د کور معاشیت د کور سیستم مې نه برابرېږي او دومره مې تنخواه ده ناصر صاحب ته ووې وایي ته به داسې کار وکړې چې 2 روپۍ به دې راښکته کړې د 2 روپو نه 15 روپو ته راوستو چې ته به 15 روپۍ تنخواه لې دې د خپلې 2 روپۍ ختمې کړې مدرسې ته وویل چې ما له 15 روپۍ تنخواه راکوئ په 15 روپۍ تنخواه باندې دې خپل کار کوو خو د کور حالات د زندگی په سیستم برابر روانو او هلکا هلکا قرضونه مو سره ختم شول د عالم الدین بیا د فرسیب ته لاړ وایي فرسیب محترم حالات دې حالاتو ته راورسېدل الحمدلله په 15 روپو کې الله سیستم خسته برابر کړی دی هغې ورته ووې وایي 2 روپۍ تنخواه به دې نوره کمه کړې د 2 روپو نه 3 روپو ته راوستو په معاشره کې خو چې موږ او تاسو دې خبرې ته وګورو چې په 2 روپو سره بیا 15 روپو ته وګورو اوس 3 روپو ته وګورو نو چې 3 روپو ته راوستو وایي تنخواه به دې 2 روپۍ نوره ښکته کړې نو 3 روپۍ تنخواه یې شوه عالم الدین مدرسې ته وویل چې ما له به 3 روپۍ تنخواه راکوئ د دې د کور معاشیت هم ډېر مزېدار شي قرضونه هم پرې ختم شي دې په دې ځان سره سوچ وکړو چې دې کې فلسفه څه ده اصل فاین خبرې ته راځو دې کې فلسفه سره د عالم الدین ځان سره سوچ په دې خبره وکړو چې په 2 روپو کې زما معاشیت کمزوری نه چلېدو قرضونه و نور هم خرابېدم په 15 روپو کې لږ ګزاره وشو په 3 روپو کې الله سیستم ډېر ښایسته روان کو نو دا دې پیر صاحب ته بیا لاړ او دې پیر صاحب ته د خپل حالات وویل چې دې کې فلسفه څه ده نو هغې ورته وویل وایي تا چې دا 4 روپۍ اخیستې نو دا د حرامې اخیستې تا کار کوو د 3 روپو حلال روزي او حلال مال دې چې کم دی د 3 روپو ګټلو دا 4 روپۍ ته حرامې اخیستې نو ځکه ستا معاشیت کمزور و ستا د کور سیستم نه چلیدو نو الله رب العزت وایي چې ما په حلال روزي او په حلال مال کې
تاسو د پاره برکت یې خوستی دی په حرامه کې نشته الله رب العزت د انسان حرام مال مټاوي او حلالو کې برکت اچي چې معاشره کې موږ او تاسو وګورو د حلال مال د انسان د حرام مال د انسان د دې د ژوند پوري دی دا ګوره زه تاسو د تجربیاتو خبرې کوم د حرام مال دی ګټي ګټي خو د ژوند پوري د حرام وګټي خو ډېرې وګټي بعضې وخت کې پکې دې داسې صورتحال ته راشي چې دې اخره کې سوال ته کښېني او یا دې د ژوند پورې د اعمال له ده سره برقرار پاتې شي خو د ده وراثت ته نه پاتې کېږي وراثت ته هغه مال پاتې کېږي چې کمال د حلال برابر وي بچو ته هغه مال پاتې کېږي ترکه چې حلال وي نو دا د الله رب العزت قانون دی ها موږ او تاسو په ذهن کې داسې وایو چې یاره یو موږ او تاسو خو ډېر ګټلی چې لیدلی دي چې د مور فلار نه ډېر مال حال پاتې شوی او بچې پې مالداره پاتې شوی پلار یې حرامه کړی و او هغه حرام پاتې شوي دي زه تاسو ته خبرې کوم د اکثریت چې کوم معاشره کې موږ او تاسو اکثریت سره وینو ډېرې کم موږ او تاسو په اکثریت سره دغه کوو یینو معمولات زموږ او تاسو د اکثریت دي دا یو اخرنۍ خبره درته کوم دا زموږ او ستاسو د نظر نه او دا ډېر معاشره م وي دا فنکاران چې کوم دي فنکاران پښتو کې ورته موږ او تاسو ډمان وایو دی ولا انګلیش کې نوم یې خوستی فنکارانو هغې وله ډېر ښایستان ماله اوس هېر دی خو ډېر ښایستان داس کې وله نوم یې خوستی نو دا ډمان دا چې په آخره کې موږ او تاسو وګورو ډېر ډمان یو نه ډېر نو د دیو بچو ته صفات نه او په خپله باندې دومره حالت ته تللی چې آخره کې دیو سوال کوي او په موجوده زمانې سره دیو دومره حد کې وي چې د دیو باندې د مال حال د حرام هغه بارانو راورېږي خو چې کله بیا معاشره لږه کمزورې شي او دې حالات لږ زیات عمر زیات شي بیا قوم نه خوښوي نو هغه مال هم میټاو شي ختم شي قوم هم نه خوښوي خاندان او رشته دار هم نه خوښوي وایي دا غډم دی یا چې زنانې دا غډمه ده لین دین هم ورسره څوک نه کوي د معاشرې په نظر کې هم سپکې او آخره کې دې حد ته راشي چې آخره کې سوال ته کښېني دا زموږ او ستاسو د سترګو د لیدو خبرې دي نو انشاءالله دې سره تاسو سره ما یو څو تجربیات واقعات نور هم لیکلي دي اوس ټایم نشته آینده جمعه که خیر و جن و تاسو ته په دې حلال او په دې حرام هم بیا خبره کوم الله رب العزت موږ او تاسو له په دنیا کې حلال روزي او حلال رزق او حلال مال خو به حساب کتاب را نصیب کړه د حرام نه موږ تاسو ټول محفوظ کړو پرهیز واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین